راته معلوم شو بی غیرت او غیرتیان تیر بشي میاشت رمضان غیرتی نیسی برابر روجی ساتی بطولی بختور روجی پا عبادت کی دی بہتر روجی دا بی غیرت ورتوی خطا ایمان تیر بشی میاشت رمضان ځان پر روجه کې کړي ناجوړه خاصې روجې تنم بچوړه چې ډاکومه به کڅوړه ځان پر روجه کې کړي ناجوړه خاصې روجې تنم بچوړه چې ډاکومه به کڅوړه ډاکټر ته لاړ شي ورته تیر کی دا بیان تیر بشي میاشت رمضان او ډاکټر را پاسي په اخلاص وخی په خېټه ورته لاس زده روجو نشول اخلاص یا تر اخترا پوری خورا غوړي چرګان بیا براشي میاشت رمضان راته معلوم شو بی غیرت او غیرتیان تیر بشي میاشت رمضان روجه به ووایي الله ته چاچی درانه کتلی ماتا گناہی ماف کړلو یا ذاتا زپ دنیا کی د ساتلم په خشان تیر بشي میاشت رمضان راته معلوم شو بی غیرت او غیرتیان تیر بشي میاشت رمضان جزاكم الله